Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, the dream call, the home semester, systemic pharmacology, dream lecture, Tastavandiko, Lakataranga Chiamanga, theory lecture, Nuki, per histamine, Khabariokli, Amdaranga, the anti histaminogen, Lisahamo, H1 antagonist, Tuna Mataliakla, Nanyi histamine release inhibitor, why? Chidita muscle stabilizer, Hamway. یعنی دا درمل نه پریږدي چې هسټامین د خپلو ذخیرو څخه آزاد شي او موږ وویل چې په مسل کې په زیات اندازه ذخیره کیږي او څرنګه چې د مسل څخه د هسټامین د آزادېدو مخه نیسي دې ته مسل سټیبلایزر هم وایي یعنی مسل ته ثبات ورکوي په نننی درس کې موږ هغه دواګانې څخه یادونه کوو چې په هسټامین ریلیز انهیبیټور کې دي شامل دي چې دا غیر جملې څخه به موږ کروموګلایکټ یوازې مطالعه کوو د کروموګلایکټ فارماکوکینټیک فارماکوډینامیک انډیکیشن کنټراینډیکیشن سایډ افیکټس انټراکشن او دوز مطالعه کوو په هسټامین ریلیز انهیبیټور یا مست سیل سټیبلایزر کې دوه دواګانې شامل دي چې یو ته نیډوکرومیل وایي بل ته کروموګلایکټ وایي چې موږ یې کروموګلایکټ تشریح کوو کروموګلایکټ ته بل نوم کرومولین هم استعمالی د کروموګلایکټ فارماکوکینټیک په دې ډول چې دا درمل اورل یا خولې د لارې نه استعمالی یوازې یوازې د پزې د سپری په شکل باندې د انشاق په شکل باندې او د سترګو د څاڅکو په شکل په سترګه کې استعمالیږي په پزه کې استعمالیږي او د خولې د لارې د سپری په شکل انشاق کوي ابزربشن یې د خولې د لارې ډیر کمزوری دی نو ځکه په دغه لاروی استعمال صورت نیسي توضیح د نظره څرنګه چې جذب یې ډیر کم دی د دغه لارو په ذریعه نو توضیح په ښه شکل معلومه نه ده میتابولیزم یې نشته د پاستی شکل باندې د بدن څخه اطراح کیږي چې اطراح یې ډیره زیاته په ځیګر کې ده او په یو اندازه کیدای شي د یورین د لارې هم اطراح شي نیمایي عمر یا هاف لایف یې اتیا الا نوي دقیقې فارماکو ډینامیک په دې ډول دی چې دا درمل لکه د نوم څخه یې چې معلومیږي دا د ریلیز انهیبیټور له جملې څخه و نو د هسټامین د آزادېدو څخه مخنیوی کوي یعنی هغه مسل چې هغه سینسیټایز یا حذر شوي دي او هسټامین پکې وجود لري د هغوی څخه د هسټامین او همدارنګه د نورو میډیټورونو د آزادېدو سبب ګرځي د هسټامین د آزادېدو د نهې کېدو اصلي میکانیزم واضح نه دی خو فکر کیږي چې کرومولین یا کروموګلایکټ ممکن د کلسیم چینلونه یا ترانسپورټری بلاک د دې کبله به کلسیم مسل ته او مسل کې به ویزیکلونو ته نه داخلیږي او د ویزیکل څخه به ګرانیلونه نه آزادیږي نو دا یو فرضي یا فکر دی چې کیدای شي د کلسیم چینل بلاک شي او د کلسیم چینل بلاک کیدو له کبله به د ویزیکل څخه هسټامینونه لیکوټرین او همدارنګه نور مواد نه آزادیږي په دې شکل کې تاسو ګورئ چې ویزیکل دی یا مسل د سطح باندې کلسیم چینلونه دي دا درمل د کلسیم چینل د بلاک کېدو سبب کیږي کله چې بلاک شي هسټامین داخل ته نسي او کله چې کلسیم داخل کې نه وي د ویزیکل څخه ګرانیلونه نه آزادیږي او چې کله آزاد نه شو نو په خپله به هسټامین چې کوم تاثیرات لکه هایپر سیکریشن زکام کې خارخ همدارنګه پرنجه او نور ستونزې الرژي چې موږ مخکې ترې یادونه وکړه به نه رامنځته کیږي هسټامین استعمال معمولا په پریونشن کې دی ځکه په پریونشن کې دی چې هسټامین د آزادېدو څخه مخنیوی کوي څرنګه چې آزاد نشي نو ښه خبره دا ده چې موږ باید وقایه کې وکړو که چیرې هسټامین آزاد شوي نو موږ ته به بیا دا درمل ډیره ګټه ونه کړي ځکه د درمل د آزادېدو مخه نیسي او کله چې آزاد شوي بیا ښه خبره دا ده چې موږ
کمپیټیټیو انټاګونیسټونه وکړو تر څو د آزاد شوي هسټامین مخه په اخیزو کې ونیسي. نو دا وقایوي درمل دي چې برانکل اسما کې چې په قصبي اسما کې مونږ په وقایوي شکل کارولی شو. که چیرې دغه درمل ناروغان واخلي بیا به یې اسما ناروغانو کې ګټه دی چې د اسما د حملو کې به کمښت راځي او شدت کې به هم کموالی راځي. همدارنګه په الرژیک رینایټس کې د پزې د چکک یا سپری په شکل باندې استعمالیږي په وقایوي شکل باندې. په دې ناروغانو کې به الرژیک رینایټس وقوعات او شدت کمیږي. همدارنګه دا درمل په الرژیک کنجنکټیوایټس کې استعمالیږي چې الرژیک کنجنکټیوایټس کې هم وقایوي رول لري چې د ډراپ یا څاڅکو په شکل باندې په سترګو کې اچول کیږي. د الرژیک وقوعاتو تاسې یا د ناروغي په دې تصویر کې تاسې ګورئ چې سترګو سوروالی، خارښ او همدارنګه درد و اوښکې ورسره وي. بدې اغیزې د کروموګلایکیټ یا کرومولین بدې اغیزې ډېرې کمې دي یا په نښې حساب دي. تقریبا کروموګلایکیټ ته خوندي درمل ویل کیږي. نو که چیرې په کمه اندازه واقع کیږي هغه به د لاندې اغیزو له جملې څخه یي چې کیدای شي واقع شي. یو سکندرش، بل یې برانکوسپازم او بل یې تروټ اریټیشن سبب کیږي. برانکوسپازم سبب ځکه کیږي چې سپری په شکل که چیرې وکارول شي نو د تخریش له کبله کیدای شي قصبات توسپازم واقع شي. همدارنګه د ستوني تخریش هم واقع کولی شي ځکه درمل د ستوني ته تیریږي. د ستوني د تخریش سبب کیدای شي، امکان شته. ګنګسیت سبب هم کیدای شي د آرترالجا. خو بیا هم وایو چې دغه تاثیرات یې په ډېره کمه اندازه واقع کیږي. او کروموګلایکیټ چې استعمالیږي ډېر کمه فیصدۍ سره کاریږي او په سیستمیک جذب هم ډېر کم دی. نو ځکه یې تاثیرات بد تاثیرات یې ډېر کم دي. دا درمل خاص مضاد استباب نه لري خو بیا هم که چیرې هم دې درملو ته څوک الرژي ولري نو نه شو استعمالولی. پرګنسي کې بی کټګوري کې راځي، معنی د ضرورت وخت کې مونږ کارولی شو. انټرکشن یې د دې درملو واضح او مهم کلینیکي انټرکشن نشته یا معلوم نه دی. دوزې که چیرې د سپری په شکل د انشاق په توګه یا له لارې استعمالیږي نو دوه سپری یا دوه پفه یا څلور وخته په ورځ کې په منظم انټروال سره باید ترسره شي. که چیرې د پزې د سپری په شکل کاریږي نو یو سپری په پزه کې د پزې په هر سوري کې ترسره کیږي چې دا هم څلور ټایمه استعمالیږي. همدارنګه که چیرې مونږ د سترګو د څاڅکو په شکل استعمالوو نو هم دوه څاڅکي څلور ټایمه د ورځې کارولی شو. دا پوښتنې تاسې درسره ځواب کړئ او که چیرې تاسې کومه پوښتنه لرئ بیا مونږ سره د دې اړیکو د لارې شریکه.